ربي زدني علما، ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل امري. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم بارك. صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ان اهل الكتاب امنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولادخلناهم جنات النعيم. ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لاكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. صدق الله العظيم. الله جل شانو فرمي ولو كشري أن بشك ولو أن كشري بشك أهل الكتاب دا يهوديان وإسايان أهل كتاب آمنوا إيمان راوڑے وے واتقوا أو پرزگار شوے وے لكفرنا مونگ با رجولی وے لکفرنا مونگ با لرکڑے وے عنہم لدینا سیئاتہم لدی گناہنا ولا ادخلناہم او خام خواب مونگا ننیستے وے دی ولا ادخلناہم خام خواب مونگا دی داخل کڑے وے جنات النعیم نعمتن والا باغنو تا لکفرنا مونگ با خام خواب معاف کڑے وے عنہم دیتا سیئاتهم ندی گناہونا ولا ادخلناهم او خام خوابم داخل کرے وے دی جنات النعیم اغا آرام والا باغنو تا ولو انہم او کچری بشک دوی اقام التوراتا ادرولے وے تورات والانجیل او انجیل وما او حق کتاب انزل الیہم جنازل کلیشے وے دی طرف تا من ربهم دی رب دا طرفنا لأکلو نخام خواب دی خوڑلے وے من فوقهم لأکلو خام خواب دی خوڑلے وے من فوقهم دا پاس دا دوینا ومن تحت ارجلهم او لاند دی دا خپونا منهم باز پا دی یہودیانو عیسیانو کی منهم باز دینا امتن دا سی ڈل دا مقتصدہ چی میانا حال دا میانا حال دا اعتدال والا دا مقتصدہ منهم باز پا دی کی امتن دا سی خلق تی مقتصدہ چھ دیر اعتدال والدی میانا حال دی وکثیرن او دیر خلق منہم پا دی یہودیانو عیسیانو کی ساء بد دے ما حق سی عملون چھ دی کم عمل کی یا وکثیرن دیر خلق منہم پا دی کی ساء ما یعملون بد کردار دی. اللہ جل شانہو فرمائی کدا یہودیانو عیسیان دی پا نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې ایمان راوړی وے او پا قرآن ایمان راوړی وے او بیا ځان د ګناهونو نه ساتلی وے، یعنی د ایمان نه پس طاعت یې کړی وے، د الله هر خبره منلی وے. الله جل شانو فرمایي لکفرنا عنهم سیئاتهم دی چې څه کړي دي هغه ټول به مې ورته معاف کړی وے ولا ادخلناهم جنات النعیم او بیا به مې جنت داخل کړی وے. بیا اللہ جل شانو فرمائی دے اہل کتاب و عیسیان و یہودیان و کدی با تورات انجیل و پا مخکنی کتابون و سرد قرآن ندی عمل کرے وے نا اللہ جل شانو فرمائی پا دی با ما دا رحمتون دروازے کلو کرے وے سا خلق پا کشتا چی اغڑیر خ خلق تی میانحال خلق تی روخ خلق تی معتدل خلق تی و اکثر پا دی یہودیان و عیسیان و کہ اللہ جل شانو فرمائی چی اغڑیر بد کردار دی غلط خلق تی. دے نمخ کہ اللہ جل شانو دے او خبر تذکرہ اکلا اگر دا چھے دی خلے خرابی دی یہودیانو یہودیانو خلے خرابی دی او بعضی مفسرینو پا کیسایانو مصر یو ذکڑی او خبر دے یہودیانو دے تقریبا دے یہودیانو چھے کم ایمانو اغم گڑ وڑو دے چھے کم اعمالو اغم خرابو دے افعال و اقوال ٹول گڑ وڑو دا دی دا خاص و خلقم دا غلو او دا عام و خلقم دا غلو خاص و خلقم با دا عام خلق دا غلط ننما نکول. اللہ جل شانو مخی فرمائی لیو چی دا پدیسی چل شویده چی دی دا نما نکی دا اخپل علماء و تسنو یا اللہ جل شانو فرمائی لیو اس نینی آیتون مبارکو کہ اللہ جل شانو دا غی بارک ادی خبر تذکرہ کئی کچرت دی خلق ایمان راوڑے وے صحیح ایمان راوڑے وے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په زمانه کې په نبی علیہ السلام ایمان راوړی و، په قرآن ایمان راوړی و، او الله جل شانو فرمی واتقوا، او دی دا ایمان د الله جل شانو د فرمان برداری د پار راوړی و، د څه دنیاوی غرض د پاره نه وای راوړی لکه څنګه چې منافقین راوړی و. نو الله جل شانو فرمی لکفرنا عنهم سیئاتهم، خامخابا ما دوی له دوه احسانات په مې په دی باندې کړی و. د انسان دوه قسمه خواهشی، سو قسمه دوه قسمه، یو دا چې په ما زمانه یې تکالیف لر شي، او یو دا چې احسانات ته رابانو شي د الله جل شانهو. نو لومبی خبره هغه د هغې نه تکلیف ته لرې کولو ده، لکفرنا عنهم سیئاتهم، زه به دي هغه ګناهونه دي ته معاف کړم چې د کومې د وجې نه دي په عذابیږي او تکلیف ورته رسي. او دویم ولا ادخلناهم جنات النعیم، دی به زه خامخا داخل کما آرام والا باغونو ته. نو دغه احساناتو طرف ته اشاره ده. هغه دویم سیس چې انسان غواړي چې ماته د آرامي او چینی او سکونی او په آرام زندگی تیروم، خوشحاله زندگی تیرومه، دویم جز د آیت مبارکه کې دغه طرف ته اشاره ده. ورسېدی په دیوانې الله جل شانو فرمی ولو ان اهل الكتاب، کچر بشکه د اهل کتاب یهودیان او عیسایان امنو صحیح ایمان راوړی و، واتقوا او تقوا اختیار کړی، مطلب دا رہے چې غرض یې پکې نه وای په دې ایمان کې، لکفرنا عنهم سیئاتهم، خامخا مونږ معاف کړی وی دي ته دې گناهونه، ولا ادخلناهم جنات النعیم، او خامخا به دی ما داخل کړی وی هغه جنت ته، هغه باغونو ته چې هغه د آرام باغونه دي، د مزو باغونه، نعمتونو باغونه دي. دغه الله جل شانو فرمای چې دا به علما په آخرت کې ورکړی وی. د آخرت تپاره الله جل شانو دوه سیزونه ذکر کړه. د آخرت تپاره الله جل شانو ایمان ذکر کو او تقوا ذکر کړه، چې ایمان او تقوا په آخرت کې به کامیابی، ګناهونه به ختمیږي، او آخرت کې به کامیابی، جنت ته بځي. اوس ورپسې آیت مبارکه کې الله جل شانو یو بل تذکره کوي، هغه ډېره ناشنا ده. هغه دا چې دا خو د دنیا د آخرت مزې وي، اوس په دنیا کې به چې مزې ملاویږي، او د دنیا کې چې آرام ملاویږي، دنیا کې چې چین ملاویږي، سکون ملاویږي، مزې، چرچی، خوشحالي، هغه په څه باندې ملاویږي؟ الله جل شانو د هغې دپاره هم سبب ذکر کوي، جنت ته تلو دپاره، د آخرت کامیابی، د هغې اسباب سو ایمان او تقوا. یاد ساتئ ځان سره ښه، چې بیا دا ونه وایه چې یاره ایمان دې مضبوط نه، ځکه دنیا کې د باندې تکالیف راځي. صحیح ده، زموږ ایمانونه کمزوري ځکه را باندې تکلیف راځي. بیا دا ونه وایه چې موږ تقوا نشته ځکه را باندې تکالیف راځي. وروسته آیت مبارکه کې هغه اسباب ذکر کی کوم چې دنیا دا خوشحالی دي. دنیا دا خوشحالی اسباب څه دي؟ الله جل شانو فرمایي ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم. الله جل شانو فرمایي چې د دنیا دا خوشحالی د پاره شرط دا دی چې کم کتاب ما دي يهوديان او عيسيان ته لېګلې چې په کتاب باندې عمل وکي. نارسې فدي باندې د دنیا کامیابی په هغه کتاب کې رقم چې الله جل شانو یو قوم له ورکړي، او د آخرت کامیابی هغه په ایمان او په تقوا کې ده. څه پوهیږئ په دې خبرو؟ سخت خو نه دي خبرې، که نه نرم دي، اسانی. الله جل شانو فرمایي چې د دنیا کامیابی اوس څه شی ده؟ مال و دولت په څنګه ملاویږي، جیداد به څنګه ملاویږي، بینک بیلنس په څنګه ملاویږي، حکومت په لاس له څنګه راځي، عدالت په لاس له څنګه راځي، دا ټول سیزونه به لاس له څنګه راځي په دنیا کې؟ په دنیا کې آخرت هغه قصه ختمه شو. دنیا وروسته ځکه ذکر کوي، آخرت مخکې ذکر وکړه، نه چې آخرت هغه باقی دی او دنیا هغه فانی ده. آخرت هغه مقصد دی او دنیا ضرورت دی. کله نا کله چې د انسان د ضرورت خبر راشي، بیا ولې ضرورت مخکې کوي؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرت حسنه. نو دلته دنیا مخکې کړې ولې؟ انسان دعا کوله کنه، نو ضرورت اولو چې دنیا ده، او آخرت بیا هغه مقصد نه غیر وروسته ذکر. خو دلته الله جل شانه دنیا وروسته کړې، آخرت مخکې کړې، آخرت کامیابی هغه الله جل شانه مخکې ذکر کوي، او دنیا وروسته ذکر کوي. دې طرف ته اشاره ده چې دنیا فانی ده او آخرت باقی ده، او دنیا ضرورت ته چونکه، او آخرت خو مقصد ده، او مقصد هغه زیات اهم وي د ضرورت نه. نه رسې په دې خبرو باندې.
حال تمخ کې دعا خبره و چون کی دعا کې خو انسان اول خپل ضرورت غواړي مقصد بیا رستا کوي نو ځکه فی ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه کمال کتاب دی دا قران مجید په الله مې قسم یې جوړ زه ته حیران شم کله نه کړ اوس به ته دا ساينس وال استاد یې حیران شي ګوره ته مخ کې دی به حیران شي قران هیڅ څیز نه دی پریښی دی به وایي چې زما ساینس یې سونه زما باټنی سونه په عجیبه انداز کې حل کړی ده نہ اللہ جل شانو فرمی ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم تورات او انجیل په هغه کې چې سو او کم کتابونه چې ما نازل کړی د قران پورې بای کې سدی کدی اغس خپل کو هغه کتاب نہ اللہ جل شانو فرمی زب سو کما ګور وتا اللہ جل شانو فرمی لا اکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم دی باندې بدلاند باندې نه د خوراکونو بارانو نه د لاندې باندې نه لا اکلو دی به خوراکونه کوي من فوقهم د پاسه خپل ځان نه ومن تحت ارجلهم او د خپو د لاندې دا دنیاوی کامیابی الله جل شانو ذکر کوي ځکه جنت کې الله جل شانو دا نه ذکر کوي دا حقیقت دی او دا بر دی دا دنیا خبره الله جل شانو ذکر کوي اوس عجیبه خبره ده کنه دې څه مطلب دی ړومبې چې اقام التورات والانجیل وما انزل الیهم من ربهم دا الله جل شانو هر قوم ته د قیامت پورې راتلونکي خلکو ته وایي چې الله تاسو لکم کتاب درکړی تاسو هغه بجا راوړئ هغه کتاب باندې عمل کوئ هغه کتاب خپل قانون ګرځوئ الله جل شانو فرمایي د اسمان د طرف نه هم برکاتي او د ځمکې د طرف نه هم برکاتي دې څه مطلب دی د اسمان د طرف نه مطلب یې دا دی چې د اسمان نه به الله جل شانو په وخت وخت باندې بارانونه کوي نو ځمکه بدله سره ټوکوي فصلونه ورا ټوکوي نو چې دا کم قوم زراعت چوت زراعتي دا هغې تجارت هم چوت تجارتي او دا کمو خلکو تجارت چې چوت تجارتي د هغې معیشت خرابېدی شي چېرته نه شي خرابېدی د الله جل شانو د اکنامکس بهترین معیشت اصول الله جل شانو ذکر کوي چې هغه کم داسې تعلق ته چې د الله جل شانو سره به انسان جوړی نو د انسان معیشت په حقیږي الله جل شانو فرمایل چې هغه دار چې انسان دا قانون اپناو کی دا قانون نه دی دا چې ستا د مل قانوني دا چې ستا د معاشري قانوني نو بیا الله جل شانو فرمایي ستا معیشت په ټکیږي درست کیږي وخا لا اکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم د پاس او د لاندې نه به خوراکونه کوي یو مطلب خدا دی چې برنه باران کیږي او د لاندې نه به فصلونه راټوکیږي نو په هغې به د انسان زراعت درست شي چې زراعت بهتریني نو دا هغې سره به تجارت هم بهتری نی چې تجارت بهتری نو معیشت پم بهتری او چې معیشت بهتری نو بیا به د برید غوړي برید برې صحیح غوړ بهی غوړ هغه شان غوړ نه هغه یو سړی و که نه یو سړی داسې کار کړی و چې خلکو له به دوکه ورکوله دوکه به داسې ورکوله چې کور کې یو سرمن ساتلی و سرمن وازګې ساتلی وه هغه د ګډ وازګه وه هغه ساتلې وه نو کور کې به چېرته ساګ ماګ وخوړه بیا په هغه وازګه باندې به برید غړټله که نه بار بار ووتو او په برید باندې به لاس وو وایي دا د ګډ غړوالی دی د څه غړوالی دی د ګډ غړوالی دی نو بس یو ورځې پسې ازوی راووتو د خلکو مخکې ورته وایي بابا وایي چې به کوم وازګه به تا برید غوړول د ګډ هغه هغه سپي وتختوله هغه غوړول نه حقیقي غوړول یو مطلب خدا دی چې الله جل شانو فرمایي چې ستاسو معاش په دې سره ښه شي یو دویم مطلب هم دی دی لا اکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم چې قرآن کم خلق خپل قانون وګرځي نو هغه خلق هغه به بیا څنګه وي لا اکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم دا خلق په انتهایی مالدار خلق وي څه به دا کنایه د مالدارۍ نه ده د لاندې باندې خوراک مطلب دا دی مونږ چې کله ناکله وایو پلان کوي د خپو نه سره پورې په سرو زرو او سپینو زرو کې پټه ده دا مطلب نه چې سپین زر او سره زر راوړي او هغې نه ګیر چاپیره توکړي او سره پورې یو دیوالې والی د سرو زرو د بلاکونو داسې څه نشته دا
د دې څه مطلب وي؟ دا مونږ چې وایو چې پلان کې په سرو زرو په سپینو زرو کې سر نخپو پورې پټه، د دې څه مطلب وي؟ مطلب دا دی چې دا ډېره مالداره ده، دا یو محاوره ده چې مونږ استعمالو په خپله ژبه کې. یو سړي دپاره مونږ وایو دا پلان کې د سر نخپو پورې په مال او دولت کې ډوب دی، داسې پریشا خو نه ډوب کنه، هغه مجازات چې استعمالیږي زموږ په خلو باندې چې مونږ یې وایو داسې. چا سره ته څوک نه دي لیدلي داسې چې هغه سر نخپو پورې په سرو زرو کې یا په پیسو کې پټي، په مال او دولت کې پټي، داسې خو نه. الله جل شانو چې دلته فرمایي چې کوم قوم هغه قرآن او مجید خپل قانون وګرځي، هر قوم چې خپل کتاب هغه قانون وګرځي، الله جل شانو فرمایي دا خلک به انتهایی مالدار قومي. الله جل شانو به ځمکه اسمانونو دروازې کلاوي کې داسې وي. بل ځای کې هم الله جل شانو یو ځای کې ذکر کوي، الله جل شانو فرمایي که دا خلک ایمان تقوا او دا هغې سره قرآن و مجید قانون هغه اپناو کې اعتمادی د الله جل شانو په ذات باندې، نو الله جل شانو فرمایي زه به د اسمانونو دروازې کلاو کم ندی دپاره، د ځمکې دروازې به کلاو کم ندی دپاره. دغه مطلب چې دی به مالدار شي. یا یو بل مطلب دی، دی الله جل شانو فرمایي چې لا اکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم. دا یهودیان چونکې باغونو والو، بهترین باغونو د دي، دی خو وی چې نبی علیہ السلام زموږ خواله راغې په موږ باندې قات راغې. الله جل شانو فرمایي که په دغه پیغمبر باندې اعتماد کړی او دسره چې کوم کتاب دی هغې خپل قانون ګرځولی وی، نو څه چل وشوی وی؟ الله جل اکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم، د کجورو نه به برم خوراک کوو چې لاندې په ځمکه کمې کجورې پرتې وي هغه به هم خوړی. پریوتی مال به هم د دي و او د ونې مال به هم د دي و. داسې عجیبه یو بل مطلب دی. الله جل شانو فرمایي کم خلک چې قرآن خپل قانون وګرځي، قرآن و مجید چې کم خلق خپل قانون وګرځي، نه الله جل شانه ول دوه قسمه می دوه قسمه سبزیانې ورکوي یا دوه قسمه فروټس ول ورکوي. استاد جی بده باندې پوهیږي چې د سټیم دوه قسمه دی، یو ایریل سټیمی یو انډرګراوند سټیمی. ځینې تنه د بوټي داسې چې هغه د ځمکې د پاسه راخیږي، او ځینې هغه چې په ځمکه دن نه راخیږي. په ځمکه کې دن نه مثال دا دی لکه اوګه، پیاز، ټیپر، مولی، گازره. الله جل شانو فرمایي لا اکلوا من فوقهم، کم بر چې بوټي راخیږي هغه به هم دی خوري، و من تحت ارجلهم، او کم چې ځمکې د لاندې راخیږي هغه به هم دی خوري. استاد جی غلط خو مې ونه وې؟ صحیح ساینس دی. استاد جی به اوس وایي چې لکه دا الله جل شانو قرآن و مجید دا باټ نی بکم انداز کې ذکر کړي، تمام سیزونه بکم انداز کې الله جل شانو راځي. دا مختلف سیزونه دي الله جل شانو دی طرف ته اشاره کوي. الله جل شانو فرمایي چې قرآن و مجید چا قانون وګرځو، مونږ ته خو چې قرآن و مجید قانون دې نه مخکې خلکو هغې په خپلو کتابونو عمل نه کړو. الله جل شانو هغې من قحطون راوسته، هغې من تکالیف راوسته، مال و دولت یې ولا کم کړو، او مونږ ته الله جل شانو قرآن و مجید یادې. اوس ته قرآن و مجید د راتلو سره تمام مخکینی ادیان هغه منسوخ شو، ختم شو. نو اوس چې عمل کیږي هغه به صرف په کم قانون کیږي؟ د قرآن و مجید په قانون باندې کیږي. نو چې د قرآن و مجید په قانون باندې صرف عمل کیږي، نو دلته تورات او د انجیل ذکر ورسره ولې کړی؟ په دې زمانه کې خو د قرآن سره تورات او د انجیل باندې عمل کول او هغه قانون ګرځول ناروا دي، حرام دي، ناجایز دي. د انجیل او د تورات ذکر ورسره ولې کړی؟ وروسته د قرآن ذکر کړی. دې څه مطلب دی؟ دې مطلب دا دی د قرآن تذکره وروسته شوې ده. وګوره کنه، وما انزل الیهم من ربهم، هغه کتاب چې دې ته د الله د طرف نازل شوی، اخره کې دا ذکر کو. د اخره کې ذکر کولو مطلب دا دی چې مخکینی دینونه منسوخ کړي دي، اوس په صرف په قرآن و مجید عمل کې، په قرآن و مجید باندې خپل قانون جوړول هغه د تورات او د انجیل مخالف نه دي، ځکه چې په تورات او په انجیل کې سمو، په حق تورات او په انجیل کې، او ټول په قرآن و مجید کې موجود دي. دغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل اوتیت المثانی مکان التورات والمائده مکان الانجیل والحوام میم مکان الزبور. الله نبی علیہ السلام وفرمایل اوتیت المثانی مکان التورات، ما ته الله جل شانو د تورات په بدله کې سورت فاتحه را کړی، والمائده مکان الانجیل سوره مائده را ته انجیل په بدله کې را کړی، والحوامیم مکان الزبور او د حامیم چې کوم صورتونه دي اغیره ته زبور په بدله کې راکړي. په دې درې قسمه صورتونو کې الله جل شانو تمام آسماني کتابونه اغه راځي کړه. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وفضلت بالمفصلات، دا نور چې څه قرآن و مجید دی الله جل شانو دا زما خصوصیت ګرځولې نرازی په دې باندې. نو اوس په قرآن و مجید باندې خپل قانون جوړول داسې دي لکه چې تورات او انجیل په هغې باندې مونږ عمل کوو.
په قران مجید باندې خپل قانون جوړول داسې چې لکه موږ په تورات او په انجیل خپل قانون جوړ کړ، ځکه چې اصل تورات او انجیل کوم حکم زبور دی نو هغه څنګه تحریف شوه دی، تحریف پکې شوی دی، ګډوډ شوی دی. اول نبی علیہ السلام وفرمایل چې مال الله جل شانو هغه کتابونه په دې کې راځي کړی، نو په دې باندې عمل کول داسې لکه په هغه چې موږ عمل کړی دی. زموږ خدا مزیدی خو صرف په انجیل چې عملو کې نو په قرآن و سره عمل لازم نه راځي، صرف په زبور کې عملو کې نو په قرآن پکې عمل نه راځي، صرف تور انجیل کې خپل قانون وګرځي نو قرآن هغه ستا لپاره قانون نشي ګرځېدی. خو که صرف قرآن مجید ته قانون وګرځو اټول کتابونه په دې کې راځي شو. الله جل شانو ذکر تورات او انجیل او ما انزل الیهم من ربهم د دې تذکره کې نه پوهېږي په دې خبرو. دونه قیمتي کتاب دی، په الله مې د قسم کله نا کله حیران شوم. یو آیت مبارکه چې څونه مخکې زما زیم کا مخکینی آیت قیمتي چې مخکې بس راشي هغه د دینه قیمتي ویم چې وروسته ته لاړ شم که دا مخکې هلکه. الله جل شانو فرمایي دا یهودیان دا په یو کتاب هم عمل نه کوي، د تورات سره سره ویه پاتې شوی. هغه موسی علیه الصلوۃ والسلام ته ویلي نو چې نه منو، موږ ته څه پته چې دا الله کتاب دی که د بل چا کتاب. هغه د عیسی علیه الصلوۃ والسلام سره دې خلکو سره چل کړو، د هغې خلاف خودي منصوبې جوړې کړې چې وژنې د هغې د هغه هغه خو دونه درجې ته ورسو چې سجدې ورته شروع کړې عیسی علیه الصلوۃ والسلام. عیسی علیہ الصلوۃ والسلام خبره ونه منله، د موسی علیه السلام خبره ونه منله، دې ځان ته څنګه اهل التورات و اهل الانجیل وي. اوس الله جل شانو فرمایي چې قرآن مجید راغی، د قرآن مجید نه انکار وکړو نو سوی الله جل شانو دا دونه بدبخت خلک ته. خو الله فرمایي ټول یهودیان او عیسایان نه منهم امة مقتصدة، په دې کې سړی بچیم شته، د سړی زامن هم پکې شته. داسې الله جل شانو فرمایي منهم امة مقتصدة، منهم بعضې په دې کې امة، داسې امت هم شته، داسې ډله هم شته، داسې ګروپ هم شته، داسې ګروه هم شته، داسې یو ټولګی هم شته مقتصده چې هغه ډېر په اعتدال او په سمه لار روان دی. مقتصد د قصد نه دی، د څه شي نه، قاف صاد قصد کول، قصده قصد، قصد ته وایي، ارادې ته وایي. که نه کله چې انسان ته خپل ډیسټینیشن په نظر باندې راشي، کله چې انسان خپل منزل مقصود وپیژني نو دی صرف په هغې منزل مقصود پسې رواني نه رسي. په دې خبره کله چې انسان ته د خپل منزل پته ولګي هغه صرف په نیغه لاره هغه خپل منزل مقصود ته روان یو طرف ته بل طرف ته کټ کیږي نه، نو چې نیغ روان دی دقه د صراط مستقیم وي. او په دې چې کوم سړی ځي هغې ته مقتصد وي او داسې کار کولو ته اقتصاد وي. څه ورته وایي؟ اعتدال ورته وایي، اقتصاد ورته وایي، وسطیت ورته وایي. نه پوهېږي امیر صاحب په دې خبره. الله جل شانو فرمایي نه ټول داسې نه دي. الله جل شانو فرمایي منهم امة مقتصدة، په دې کې سړي زامن هم شته. عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ په یهودیانو کې چې انتهایی بهترین انسان و چوت انسان و الله جل نبی علیہ الصلوۃ والسلام اصل کې عشره مبشره موږ چې لس یادو نو هغه هغه صحابه کرام دي چې هغې ته جنت ملاو شوی دی، خو په نوم باندې نبی علیہ السلام د هغې تذکره کړې. ابوبکر فی الجنة، عمر فی الجنة، عثمان فی الجنة، علی فی الجنة، ابو عبیدہ فی الجنة، سعد بن ابی وقاص فی الجنة، طلحہ فی الجنة، زبیر فی الجنة، سعید بن زید فی الجنة. هغه صحابه کرام چې نبی علیہ السلام ته مخامخ ویلي، ځینې صحابه کرام ته نبی علیہ السلام په اشاره باندې ویلي، او قرآن مجید کل وعد الله الحسنى ټول صحابه کرام سره مې جنت وعده ده. ټول مبشرین دي، پوهېږي؟ ټول مبشری رجال مبشرون بالجنة، داسې خلک دي صحابه کرام چې ټولو ته الله جل شانه د جنت زیری ورکړی، ټول جنتیان دي. خو د چای بالکل صراحتن ذکر کړی نوم یې ولا اغست، د چا د هغې نوم یې نه دی اغستی. نو عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ په هغه صحابه کرامو کې دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته وفرمایل چې عبدالله ابن سلام ته به هغه انسان چې ته مرې نو په ایمان په مرګ باندې ممرې، او ایمان په مرګ چې مړ شي هغې ته څه وایي؟ جنتی وته نه وایي؟ نه پوهېږي په دې خبرو. عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ د یهودیانو عالم دی او هغه ډېر بهترین انسان دی، بیا مسلمان شوی دی، تورات او د انجیل بهترینه مطالعه و داغه بهترین علم و سره ټولو خلکو یهودیانو په هغه باندې به اعتماد. او الله جو په عیسایانو کې نجاشی بادشاہ اسحما چې ایتوپیا بادشاہ و او ایمان راوړو په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ملاقات نه شو او وفات شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مدینه منورې نه غایبانه جنازه کړې وه په اسحما باندې. دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خصوصیت و ارسوک په غایبانه جنازې نه کوي، ځکه زموږ په مذهب کې دا نشته. هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام صاحب کشف وکنه
نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته حضرت جبرئیل الله او داسې وزیر یو والے نو څلور زره کیلومتره کې لري صحابه کرام فرمایي مونږ ته د نجاشی بادشاہ کټ ښکاری دو نو تا ته کټ ښکاری چې ته دا شی کې نبی علیہ السلام خصوصیت وخا صرف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دی قائل لچ غائبانہ جنازہ کولے شنور سو قائل اغنیشت دی نو منهم امۃ مقتصدہ پدی یہودیانو عیسائیانو کی داسی ڈلم شتا چ مقتصدہ ڈیر اعتدال والا ڈیر میانہ حال دا وکثیر منهم خو ڈیر خلق پدی یہودیانو عیسائیانو کی داسی جسا اماکانو یعملون اغڑ بدکار خلق تی اللہ جل شانو دی داسی بدکارے نمونگا اساتی چاگی کہ قرآن پر خودل لازم راضی خا او اللہ جل شانو دی پدی آیت مبارکہ خصوصاً زمگا عمل نصیب و گرزے دنیا پدی خکیگی خا علامہ اقبال سونا قیمتی سڑا ہو کنا او معزز تے زمانے میں مسلمہ ہو کر اور تمخار ہوئے تارک قرآن ہو کر وہ قرآن مپرے خود زکر ذلیل شوے صحیح ہوئی کہ غلط ہے زما تو تقریباً دا آغا یو شیر ما دس چرتن دے لی دلے چی دا قرآن خلافی ٹھول دا قرآن و دا حدیث عکاسی کرے دا بخبل شیرون کی بس کو وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد.